کورم کی د جیو سی 9 ډیویژن په مشرۍ کې د سیمې د مشرانو سره جرګه شوی په جرګه کې د دوه اړخیزه همکارۍ د ودې او په سیمه کې د امن د ټینګښت لپاره د مختلفو شخړو د سوله ییز حل په اړه په مؤثرو اقداماتو خبرې اترې شوې په تحصیل دوسلی کې بریګیډ کمانډر د مقامی مشرانو سره د امن امان برقرار ساتلو او د اروپایي ستونزو د حل لپاره خبرې اترې کړې په ټانګ کې بریګیډ کمانډر د ضلع پولیس مشر او ډیپټي کمشنر سره ملاقات کړې امنیتي ځواکونو د دیر په براول پولی بابا او کرکړی سیمو کې د بارانونو له امله زیانمن شوو کورنیو ته د راشن او ضروري توکو پیکیجونه ورکړي دي په وانا کې پوځي چارواکو د سلیمان خیل او وزیر قبیلې مشرانو سره ولیدل او د سیمې د پرمختګ او سوکالۍ لپاره یې په ګډه کار کولو لپاره په مؤثرو تجویزونو خبرې اترې کړې امنیتي ځواکونو د این جی او په مرسته علم ټولو دپاره کمپین په لړ کې په بازار زخه خیلو کې د سکول نه بهر ماشومانو لپاره یو سکول جوړ کړی دی د پاک پوځ لخوا د سپینوام تحصیل د سیمو زده کوونکو ته علم ټولو دپاره تر عنوان لاندې اسلام آباد او راولپنډۍ ته تعلیمي او تفریحي سفرونه ورکړل شوي.